السلام عليكم. السلام عليكم. په دې ویډیو کې به خپل د پښتنو جوابونو سلسله جاری وساتو. دروش په تمه پښتنه ده. که تاسو پر لوی لارو یا فریوې ساختمانی نارنجی رنگ لوحه یا مخروط ولیدئ، نو تاسو باید هغه مخروطونه دي په نارنجي او سپین رنگ سوي دي. کوم دا لوحې ولې خالص نارنجي رنگ سوي معمولا، که دا لوحې مو ولیدلې یا دغه مخروطونه مو ولیدل، نو تاسو باید څه وکړئ؟ لومړی جواب، حرکت مو ورو کړئ ځکه چې لاره نور ختمیږي. دوهم جواب، تیار او آماده اوسئ د کارګرانو او ساختماني موادو په حق له. دریم جواب، خپل ګړندیوالې جاري وساتئ او لین یا لیکه بدله کړئ. نو د دوهم جواب یې صحیح دی چې تیار او آماده اوسئ د کارګرانو او ساختماني موادو په حق له، یعنی تیاری ونیسئ، خامخا خلک دلته کار کوي، تاسو باید محتاط اوسئ ورسره. ساختماني مواد پراته یي، نو د دې شیانو سره تاسو باید احتیاط وکړئ. آماده باید اوسئ چې دلته خامخا د شي سره برابر نسی. څلور شپیتمه پوښتنه، د څلور لارې مخته د ولاړې حالت څخه چې کله غواړئ څلور لارې ته داخل سئ، نو تاسو څه باید وکړئ؟ پر څلور لارې ته ولاړ یاست، چرې ته ولاړ یاست او غواړئ چې چرې ته داخل سئ. مخکې د دې چې چرې ته داخل سئ، ښه فکر وکړئ چې څه باید وکړئ. دا اشاره ولا چرې نه دي، دا څلور لارې دي چې مثلا هلته برقی اشاره نسته. نو الته به څه وکړئ؟ یوازې کیڼ او ښي لوري ته وګورئ، دا لومړی جواب دی. دوهم جواب، مخامخ او کیڼ لوري ته وګورئ، دا دوهم جواب دی. دریم جواب، کیڼ لوري ته بیا ښي لوري ته او بیا کیڼ لوري ته وګورئ، یعنی یو وری به کیڼ لوري ته وګورئ بیا به ښي لوري ته وګورئ چې څوک نه، چې کله حرکت کوئ بیا به کیڼ لوري ته وګورئ، او دغه نه وروسته چې مطمئن شئ چې څوک نسته، نو دغه نه وروسته به بیا چرې ته داخل سئ، حرکت وکړئ. پنځه شپیتمه پوښتنه، که د جادې د منځ په پیاده رو باندې پلي خلک روان وه، نو که د جادې کراس کولی داسې ستاسو په مخ کې خلک روان وو، تاسو څه باید وکړئ؟ د جادې څخه د تېرېدلو لومړیتوب د پلي کسانو دی. پلي کسان باید وګوري چې لومړیتوب حق د چا دی. دریم جواب، د تېرېدلو حق د موټر چلوونکو دی، خو موټر چلوونکي باید قانونا د پلي خلکو د مسؤلیت خیال وساتي. نو تاسو به احسان پر پیاده خلکو باندې نه وراچوئ، پلي خلک په هر صورت باندې د لومړیتوب حق لري. کله چې پلي کسان په جاده کې روان وه، تاسو به تر هغو پورې ولاړ یاست چې پلي کسان د جادې څخه ووځي. ستاسو احسان نه دی باندې، بلکې دا وظیفه د قانون دی. شپږ شپیتمه پوښتنه، دا غیر قانوني ده چې یو ویشت کلن یا تر هغه مشر کس دي په وینه کې د الکولو دومره فیصدي ولري او دی موټر وچلوي، یعنی که دومره فیصدي الکول یې ودروله، دا غیر قانوني دی چې دی موټر وچلوي. که په موټر باندې ګیر سو، نو جزا ورکول کیږي. دا فیصدیانې دلته تشریح کړي دي. درته صفر اشاریه صفر اته پسل سلنه، صفر اشاریه لس سلنه، او صفر اشاریه صفر پنځه سلنه. نو که د وینې په وینه کې د الکول مقدار صفر اشاریه صفر اته سلنې ته ورسېدئ، دا غیر قانوني دی چې دی موټر وچلوي. کې ګیر کوئ، نو جریمه ورباندې راوځي. او د ترافیک هغه چې باندې شکي سي، هغوی یو مخصوص ماشین یو اله لري، هغه یې په خوله کې نیسي او پوکوي په کښه کې، چې پوکي نو که الکول خوړلی وه او دونه ځکه دې حد ته رارسېدلی وو، بیا یې جریمه کوي، او جریمه یې سخته جریمه ده. اووه شپیتمه پوښتنه، تاسو باید ډیوې ته په پنځو ورځو کې خبر ورکړئ که چیرې تاسو اوس نه تاسو ته مسایل درته وایي، په کومو حالاتو کې تاسو باید ډیوې ته په پنځو ورځو کې خبر ورکړئ. لومړی جواب، که خپل موټر خرڅ کوئ او یا یې چاته انتقال کوئ، نو په هغه صورت کې تاسو باید ډیوې ته خبر ورکړئ. دوهم جواب، ترافیکي جریمه پاڼه واخلئ. ترافیک جریمه کله سپارې او کار باندې، نو تاسو باید وایي ترافیک ته خبر ورته ورکړئ، دا ډیوې ته. او خپل د موټر رنگ بدل کړئ یا بل رنگ ورته ورکړئ، یعنی بل رنگ ورته ورکړئ. نو په دې حالاتو کې تاسو یوازې هغه وخت چې خپل موټر خرڅ کړئ یا یو چاته مو انتقال کړئ،
تاسو په 15 ورځو پورې یا 15 ورځو په جریان کې به تاسو دی وی ته خبر ورته کوی چې ما خپل موټر بدل کړی دی که څه حادثه پیښه سره زه مسول نه یم پکې. اته شپه ته پوښتنه. ترافیک پولیس تاسو ته لارښوونه کوي چې پر سره اشاره تیر سي تاسو به څه کوی؟ سره اشاره ویني تاسو مګر ترافیک پولیس راغلی دی دلته ولاړ دی او تاسو ته لاس شوري اشاره درته کوي چې تیر سي نو تاسو څه باید وکړي؟ لومړی جواب هر څه چې ترافیک پولیس درته وایي هغه به کوی. دوهم جواب زرغون څراغ ته به انتظار کوی. دریم جواب لومړی ودرېږي وروسته هغه څه وکړي چې ترافیک پولیس یې درته وایي. نو دا دواړه وروستي جوابونه غلط دي. لومړی جواب چې هر څه ترافیک وایي چې اشاره درته هغه څه به کوی، نه به درېږي، نه به سر څراغ ته شین څراغ ته زرغون څراغ ته انتظار وسی، بس هماغه چې روانې سمه سرعت باندې چې تاسو ترافیک پولیس ترافیک درته اشاره کړې ده هماغه سی به روان اوسئ. نشپتمه پوښتنه. د موټر چلولو په وخت کې د ګوشکي پرته د موبایل فون استعمال په کومو حالاتو کې اجازه لري؟ تاسو په موټر کې موټر چلوئ د موټر په وخت کې او ګوشکي ممنوع ده چولی، نو تاسو څه وخت کولی شئ چې د موبایل فون څخه استفاده وکړئ؟ جواب کوم وخت چې د سری اشاره څراغ ته ولاړ یاست او تلیفون وکړي. ان کوم چې سری اشاره ته ولاړ یاست یا تاسو چې چاته تلیفون کوي یا څوک تلیفون درته وکړي، نو تاسو حق لري چې ګوشکی راواخلي، دا تلیفون راواخلي، موبایل راواخلي. او دوهم جواب کله چې بیړنۍ مرستې ته اړتیا ولري، ان کوم عاجل مرستې ته اړتیا ولري او زنګ ورته ووهي. او دریم جواب هیڅ کلام نه. په موټر کې چې کښېنستل است موبایل هیڅ اجازه نه لري د ګوشکي نه پرته چې موبایل واښته ونیسي، او ګوشکي یا اوس خو بلوتوت دی، نو بلوتوت سره خپله ګزاره کولی شي. اویمه پوښتنه، که چیرې تاسې د نورمال ترافیک تر جریان ورو موټر وچلوئ، نو داسې ښکاري چې که چیرې نورمال ترافیک روان دی، موټر په نورمال سرعت روان دی خو تاسو ډېر ورو ورو پکې روان یاست، نو لومړی جواب تاسو ترافیک مختل یا ګډوډ کوئ او د جریمې د ټیکټ مستحق کیږئ. دوهم جواب د ترافیک جریان اصلاح کوئ، خلک تیز روان دي ته غواړئ چې ورو یې کړئ، او د مقاومتي خنډ جوړولو موټر چلولو ښودنه کوئ، یعنی غواړئ په کسانو ته مخته ورول بیږئ چې هغوی تیز ولاړ نشي درڅخه. نو دا دواړه وروستي جوابونه غلط دي. لومړی جواب به تاسو خوښ کړئ چې تاسو ترافیک مختل یا ګډوډ کوئ او تاسو ته به جریمه درکول کیږي، جریمې مستحق کیږي. دا شکل دی، دته وایي مقاومتي درایوینګ، چې مخکې جمله کې راغلی وو چې مقاومتي د مقاومتي خنډ جوړول ترافیک، دغه دی دا ډیفنسیو درایوینګ. ورته وایي ګوره مخته موټران دي، درې سره موټران مخته روان دي، او دا شاته موټر کوشش کوي چې تیر سي، خو د کوم ځای نه تیر سي، نسي تیرېدلی، هغوی مخه نیولې ده، دوی په یو خوا هم نسي تیرېدلی. دغه ډیفنسیو درایوینګ دی چې ستا مخه نیولې ده، اجازه ته د چا مخه نیسي، اجازه نه ورکوي چې تیر سي، نو دې ته ډیفنسیو درایوینګ ورته وایي. دا قانوني نه دی. تر دې ځایه پورې د نن د دې ویډیو لپاره بس ده. تر بلې ویډیو پورې مو الله منصح مخه مشه.